السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورو ستاسو ملګری جنید خان دا ویډیو وګورئ دی سایډ لا په احسان اقبال باندې چا په سپلای باندې گزار کړی دی دا ویډیو اف کمپلیټلی غیر سیاسي ویډیو دا زیوی پټای شرم تعلق نه ساتم او نه دا چا سپورټ کې دا ویډیو جوړم جسټ یو نیوټرل ویډیو جوړم ادنن تسلیل شوی دی داس ډیر پالیټیشنز دی چې دای ټول عمر یو بل پس لګیا وی او د ملک طرف له سه توجه نوی ملک ته غرقیږي لګیا وی مهنګای کم سر لور رسیدا غریب تباش پاکستان کې ډیره زیاته مهنګای شوه تاسو وګورئ عمران خان پسې دا ټول پالیټیشن د گیاره پاټو ټول رایوځې شوي دي یو د عمران خان د حکومت د ماتولو کوشش کېږي لګیا دي دینه مخکې چې څه ټیم نواز شریف حکومت کې نو عمران خان تقریبا 120 ورځې درنه ورکړي وه په اسلام آباد کې چې هغه درنه بیا د ای پی ایس په حمله باندې ختمه شوه چې کله ای پی ایس کې اټیک وشو نو هغه حمله په هغه درنه په هغه حمله باندې دی ختمه کړه عمران خان درنه خپله ختمه کړه نو هغه 120 ورځې د نواز شریف خپل پاکستان ته خیال نو او پاکستان صرف د عمران خان په درنه باندې دغه فوکس و اوس وګورئ 111 پاټو کسان را یوځای شوي دي د عمران خان د حکومت ګیراولو کوشش کوي د پاکستان په فیور کې څوک هم نه دي د پاکستان د حکومت لپاره څوک هم نه دي لګیا ټول لګیا دي خپل جیبونو لپاره ټول لګیا دي د پاکستان غرکولو لپاره دا 11 پاټو وګورئ تاسو د مخکې هم په دې پاکستان حکومت کړی دی د پاکستان چنن سبا غرق دی چې دا عمران خان نه دی غرق کړی دا نواز شریف نه دی غرق کړی دا د دومره قرضدار دی چې دا نواز شریف نه دی کړی عمران خان نه دی کړی زرداری نه دی کړی دا چا کړی دی د دې غل څوک دی لکه دا چا دومره خراب کړی دی په دې دا دومره قرضه د کم طرف نه اورېدلې ده همدې 11 پاټو والا حکومت کړی دی نواز شریف پکې کړی دی زرداری پکې کړی دی همدغه جمعیت والا جمعیت العلماء اسلام چې کوم دی جی یو ای پاټای والا دا سیراج صاحب چې کوم دی دا ټول پاټای والا این پی والا دا ټول په حکومت کې پاتې شوي خلک دي دای ملک چلولې دی یو ځل دوه ځله دای ملک چلولې دی نو دای چې ملک خکړی نه دی دا خراب کړی چا دی تر اوسه دې ملک پته ونه لګېده چې دا خراب کړی چا دی یو وایي زه ټیکم بل وایي زه ټیکم دی غل دی بل وایي دی غل دی زه ټیکم هر یو کس ځان لګوته نه شي چې زه ټیکم او بل یادی چې دا غل دی زه خو دا هریان ماریان یم چې دا ملک چا دغه کړی دی دا دومره کرپشن پکې چا راوستی دی دا غر کړی چا دی بل زموږ په سینټ کې زموږ په دغه کې په مین ځای کې الیکشن دوران کې داندلی کېږي نو زموږ د ملک یو پټواري زموږ د ملک یو عام کس یو عام ناګرک چې ولا ویلی شي یو عام شهري اب څنګه لکه ایماندار چې زموږ د دومره غټ غټ خلک دی رشوت یې اخلي دی په داندلی باندې پاس کیږي په الیکشن کمیشن کې داندلی کیږي نو مطلب ایماندار څوک شو پاکستان کې یار لکه مطلب خو دا چې هر یو سړی غل دی خو موقع غواړي پاکستان کې د پاکستان چې کوم نن سبا ودان دی دا د الله پاک په قدرتونو باندې ودان دی د الله پاک خاص کرامات دي په دې باندې ځکه چې د یو کلمې لاندې لا اله الا الله محمد رسول الله دې کلمې لاندې د ملک آزاد شوی دی خو بیا هم ډیر خلک پر راغله مولانا طارق جمیل صاحب یو بیان ما اورېدو هغه به پاکستان کې د هیڅ شي کمې نشته ټول غرونه زمونږ د خزانو ډک دي ټول مصنوعات چې کوم دي د دې غرونو نه روزي پاکستان ځمکه چې کومه ده قیمتي ځمکه د غرونو قیمتي دي هر خزانه دې کې شته کوایله شته ګیس شته پټرول شته داسې شی نشته چې پاکستان کې نشته هر شی مونږ خو سلف سفیشن مطلب په خپل ځان باندې مونږ جون کول شو د بل چا محتاج نه یو دومره پاکستان کې هر څه شته خو څه د مونږه پالیټیشن چې کوم دي غلط دي هغه ایمانداری سره کار نه کوي چې دا د ایمانداری سره کار شروع کړي به در څه پاکستان چې کوم دی امریکایي سره ټکر والو ډالر به دومره بره نه ختو ڈالر به 160 کې نه چلی دو ڈالر قیمت په ډیر زیات کم وجه څه ده کرپشن دی پالیټیشن زموږ ټول خراب دي او بل د یو کس په سمېدو باندې ټول ملک نه سمېږي دې لپاره هر کس له پکار دي صرف پالیټیشن نه عوام له هم پکار دي چې ایمانداری سره جون تیر کی او ایمانداری خپل ملک سره ایمانداری سره جون تیر کی او د خپل ملک د ترقۍ لپاره هر ټایم کوشش کوي لګیا وي نو الله به دا ملک کې ګدا نه چې عمران خان ټیک شي یا نواز شریف ټیک شي یا مریم نواز یا زرداری یا بلاول د ټیک شي نو دا ملک په ټیک کیږي چې موږ ټیک شو کنه ملک اټومیټیکلی ټیک کیږي په دا خلکو باندې ډیپینډ نه دی کول پکار دا ټول زموږ د اعمالو په وجه باندې الله پاک ویلي دي چې زه په دې خلکو باندې داسې دغه اعمال مطابق بادشاہ راولم بس دا به زموږ اعمال داسې وي اعمال ټیک کول پکار دي دا یو شاډ غونتی ویډیو وته سره ما شیر کوم امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شي وي انور ویډیوز کتو لپاره جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ پیج لایک کړئ او کمنٹ ضرور کریں ویڈیو شیئر کریں والسلام